What if it rains? که باران وشو نو بیا که باران وشو نو بیا I need your help. ما تستا د مرستې ضرورت دی. ما تستا د مرستې ضرورت دی. How much is left? څومره پاتې شول؟ څومره پاتې شول؟ How rude of you. څومره بې ادبه یې تا. څومره بې ادبه یې تا. Be in your limits. په خپل حدود کې اوسه. په خپل حدود کې اوسه. Rest is yours. باقی ستا مرزي. باقی ستا مرزي. Don't be naughty. شرارتي مه جوړېږه. شرارتي مه جوړېږه. He cheated on me. هغه ما سره ټګي وکړه. هغه ما سره ټګي وکړه. I am in my house. زه په خپل کور کې یم. زه په خپل کور کې یم. Don't talk to me. ما سره خبرې مه کوه. ما سره خبرې مه کوه. We hunted a lion. مونږ د یو زمري ښکار وکړو. مونږ د یو زمري ښکار وکړو. Whom do you love? ته د چا سره مینه کوې؟ ته د چا سره مینه کوې؟ I am not getting. زما په پویه کې نه راځي. زما په پویه کې نه راځي. Here is the food. دا واخله خوراک. دا واخله خوراک. How is everything? هر څه څنګ روان دي. هر څه څنګ روان دي. What has he done? هغه څه چل کړی. هغه څه چل کړی. Wait for a while. لږ ساعت صبر وکړه. لږ ساعت صبر وکړه. It took me 2 hours. په دې معنا 2 ګنټې ولګېدې. په دې معنا 2 ګنټې ولګېدې. This cat is mine. دا پیشو زما ده. دا پیشو زما ده. Put out the fire. اور مړ کړه. اور مړ کړه. As you feel like. چې څنګ تا ته ښه ښکاري. چې څنګ تا ته ښه ښکاري. How would I know? ما ته به څنګ پته یي. ما ته به څنګ پته یي. Are you at home? ته په کور کې یې. ته په کور کې یې. Call me tomorrow. سبا راته زنګ ووهه. سبا راته زنګ ووهه. How will you go? ته به څنګ ځې. ته به څنګ ځې. He has just left. هغه ای دی وس لاړ. هغه ای دی وس لاړ. It was drizzling. نری نری باران وریدو. نری نری باران وریدو. You let me sleep. ته ما اوده کېدو ته پرېږده. ته ما اوده کېدو ته پرېږده. From when to when. د څه وخت نه څه وخت پورې. د څه وخت نه څه وخت پورې.
How was your day? ورځ دې څنګ تېروته. ورځ دې څنګ تېروته. I like what I do. زه چې څه کوم ماته ښه لګي. زه چې څه کوم ماته ښه لګي. See you tomorrow. سبا به لیده کاته کوو. سبا به لیده کاته کوو. Or see you tomorrow. سبا به میلاویږو. سبا به میلاویږو. I didn't mean it. زما دا مطلب نه و. زما دا مطلب نه و. Not at all sorry. بخښنه غواړم د سره نه. بخښنه غواړم د سره نه. Anyone can do it. دا هر څوک کولی شي. دا هر څوک کولی شي. I am feeling like. زړه مې غواړي. زړه مې غواړي. Stop watching TV. TV کاته بند کا. TV کاته بند کا. You need not wait. تاسو ته د انتظار کولو ضرورت نشته. تاسو ته د انتظار کولو ضرورت نشته. You made her weep. تا هغه جړولی وه. تا هغه جړولی وه. You made him weep. تا هغه جړولی و. تا هغه جړولی و. He is so diligent. هغه ډیر محنتی دی. هغه ډیر محنتی دی. What did you eat? تا څه وخوړل. تا څه وخوړل. I like to beat her. ما ته د هغې بولي لګول خوښ دي. ما ته د هغې بولي لګول خوښ دي. I can't marry you. زه تا سره واده نشم کولی. زه تا سره واده نشم کولی. At least take tea. لږ تر لږه چای خو واخله. لږ تر لږه چای خو واخله. I have to go to pee. ما له میچازې کولو له تله دي. ما له میچازې کولو له تله دي. Or I have to go to pee. ما له واړه بول کولو له تله دي. ما له واړه بول کولو له تله دي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.